السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. نن به درته د سورة اخلاص ځینې فضیلتونه وړاندې کوم چې ستاسو په ذهن کې به هم نه وي. په یو روایت کې راځي چې کوم کس روزانه د اودس سره 200 ځلې قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد وایي 200 ځلې ووایي وایي دا نو 9 فایدې لري. اول وای الله رب العزت په دغه باندې به 300 د غضب دروازې بندې کړي، همدا مثلا د دښمنۍ د فتنې وغیره همداسې نور. دویم وای 300 د رحمت دروازې به پرې خلاصې کړي. دریم 300 د رزق دروازې به پرې خلاصې کړي او الله رب العزت به دته د غیبونو رزق ورکوي. څلورم الله رب العزت به دته بغیر د محنت نه د خپل علم نه علم ورکړي او د خپل صبر نه به صبر ورکړي او د خپل پوهې نه به پوهه ورکړي. پنځم دومره ثواب به الله رب العزت ورته ورکړي ګویا چې 40 ځلې قرآن کریم ختم کړی وي. شپږم د 500 کالو ګناهونه به یې معاف شي، یعنی صغیره ګناهونه. اووم الله رب العزت به دته په جنت کې 10 کورونه جوړ کړي او دا کورونه به داسې وي چې د یاقوت و مرجان او زمرود نه به جوړ شوي وي او په هر کور کې به 80,000 دروازې وي. اتم 2000 رکعات نفل ثواب به دته ملاویږي. نهم کله چې مړ شي نو د ده په جنازه کې به 1,10,000 فرشتې شرکت کوي. سبحان الله. نو ای انسان نه وروسته خو دغه فیصله ځان سره وکړه چې دغه به زه هېڅکله هم د قضا کوم. 200 ځلې هېڅ هم نه ده، یعنې تقریبا ټوله ورځ کې به ستا 20 منټو نه زیات نه نیسي. بس چې هماغه خپل کاروبار ته یا یونیورسټي ته یا جاب ته یا افیس ته چې هر څه وي چې هماغه لارې کې مځې تر هغه ځي پورې راتلې 50 ځلې خو ویلی شي. همداسې نور وختونه دي کله د 14 کوه هماغه وخت کې یعنې دومره وخت خو ستا نه نیسي او بیا دومره فضیلتونه. سبحان الله. رب العزت په دې صورت کې څومره فضیلتونه ایښي دي، یعنې کوم انسان چې دې څخه خبر هم یو بیې هم نه وایي نو یقینا دا به بدبختي څومره فضیلتونه لري. الله رب العزت دې موږ ټولو مسلمانانو ته دې توفیق راکړي. آمین. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.